Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. Welcome to my YouTube channel Learn with Miftah. जी प्रीवियस क्लास की चलिए मंगा साइटोस्केलेटन डिस्कस करा हूँ नन्ही क्लास के मंगा वायु कि what is centriole and the occurrence चलिए आगा वायु दगा शांति the मंग diameter shape वायु number वायु और दगा शांति the बिया जिकम structure दे बागी मनी वो बास को और बिया the function باندې با باس کو صحیح ده نو د ټول ناول سنټریول چې ده د دې اکرنس په کوم ځای کې ده مطلب دا په سیل کې په کوم ځای کې پروت وي اکرنس نو په سیل کې دا چې ده near the nucleus is present دا د نیوکلیس په خوا کې صحیح ده دغه شانتي the present is among sara occurrence the among the plant of animal po base mani wayu no present in animal cell sahi na present in animal cell sahi sho present in animal cell aw da khabar wasram yaad satai in some lower plant cell هم چې لوور پلانټس وي دا هغوی په سیلونو کې چې دی هم موندل کېږي او دغه شانتې په انیمل سیل کې دا موجود وي نو اکرنس باندې پوه شوئ چې دا زموږ سره نیر د نیوکلیس وي د نیوکلیس په خوا کې وي او دغه شانتې د انیمل سیل کې دا پرزنټ وي او په سم لوور پلانټ کې هم دا موندل کېږي صحیح شو دغه شانتې دویم به موږ ووایو د دې نمبر generally دا 2n number وي 2n number صحیح ده مطلب په سیل کې دوه سنټریول وي او دواړه یو بل ته په رایټ انګل باندې پراته وي رایټ انګل به تاسو پیژنئ رایټ انګل دې ته وایي فار ایگزامپل زموږ سره یو لاین شو او دا بل لاین دی دا یو بل ته څه دي په رایټ انګل دي په 90 ډیګري باندې صحیح شو نو دا دوه سنټریول چې دي دا یو بل ته په څه دي دا یو بل ته په رایټ انګل دي مطلب یو سنټریول دې طرف ته پروت دی نو دغه شانتي بل سنټریول چې دی هغه به دغه طرف ته پروت وي په منځ کې دا انګل سره دا 90 ډیګري ده او دغه 90 ډیګري انګل ته موږ رایټ انګل هم وایو صحیح ده دغه شانتي بل به موږ ووایو د دې شیپ شکل د دې څه په شانتي نو سنټریول بیسیکلی زموږ سره هالو سلینډریکل وي هالو سلینډریکل دی ته وایي هالو وایي پکې ته تش وي صحیح ده ډډ وي پکې ته تش او دغه شانتي سلینډریکل داسې ټیوبز لایک به وي صحیح ده نو شیپ یې دا شو چې هالو سلینډریکل دغه شانتي د دې به اوس بل خبره د ډایمیټر وکړو چې د دې ډایمیټر سره ډایمیټر نو ډایمیټر د دې دی زموږ سره د 0.3 نه واخله 0.3 مایکرومیټر نه واخله ٹھیک شو او د 0.5 مایکرومیټر پورې دی اوکې دغه شانتي د دې اوس موږ سټرکچر وایو چې د سنټریول سټرکچر چې دی هغه څنګه دی نو سنټریول سټرکچر اف سنټریول صحیح شو نو بلې کې بیسیکلی دا خبره یاد ساتئ چې ایچ سنټریول امنګ څه وي چې دا 2n نمبر دی که نه مطلب دوه سنټریول دي زموږ سره اوس په دغه دواړو سنټریولو کې هر یو سنټریول چې دی که نه یو سنټریول ایچ سنټریول کنسسټ اف cylindrical each centriole consists of cylindrical array of 9 microtubules मतलब دا شو چې زموږ سره 9 microtubules داسې وي ګوره دا ډایګرام بدلته ډرا کړم 1 دغه شانتې 2 3 4 5 6 7 8 خدای 9 ٹھیک شو اوس دا هر یو چې دی یو ټیبیول دا څو شو 9 مایکرو ټیبیول شو
اوس دا هر یو 9 مایکروټیبیول کې د هر یو چې دی نو دا بیا د 3 ټیبیولز نه جوړ دی. دا 9 چې دي هر یو پکې بیا د څه نه جوړ دی؟ د 3 ټیبیولز نه. 3 مایکروټیبیولز پکې نور دي. صحیح ده؟ دا داسې وي بیا داسې په اخواله ټیوبز داسې په اخوا تلي. صحیح؟ دغه شانتې دا هم وي، دا هم د 3 ته نور دي. صحیح ده؟ دغه شانتې دا هم دې ته 3 نور وي. داسې وي. ٹھیک شو؟ دغه شانتې دې ته هم 3 وي. ٹھیک شو؟ دا هم 3 وي. هر یو مایکروټیبیولز فردر د 3 مایکروټیبیولز نه جوړ وي. دغه شانتې دا هم 3 وي. دغه شانتې دا هم 3 وي. داسې. ٹھیک شو؟ نو دا زموږ سره څه شو؟ دا زموږ سره شو یو سنټریول. بیا دغه شانتې په 90 ډیګري باندې دې ته بل سنټریول پروت وي. صحیح ده؟ نو دا زموږ سره سنټریول پیر چې دی بیا جوړ کړي. مطلب 2 سنټریول ته موږ سنټریول پیر وایو. صحیح ده؟ خو دا موږ سنګل سنټریول ویستو او دا سنګل سنټریول ګورئ په دې کې دا مایکروټیبیولز دي. مایکروټیبیولز او مایکروټیبیولز هر یو بیا د 3 نورو مایکروټیبیولز نه جوړ دی. صحیح ده؟ 3 مایکروټیبیولز. ٹھیک شو؟ نو په سټرکچر باندې پوه شوئ که نه چې زموږ سره بیسیکلی یو سنټریول چې دی دا د فردر 9 مایکروټیبیولز نه جوړ وي. د 9 مایکروټیبیولز نه جوړ وي او دغه شانتې د 9 مایکروټیبیول په دې کې یو چې دی هغه د 3 ټیبیولز نه جوړ وي. لکه موږ داسې د ټوټل حساب وکړو نو ګورئ 3 دا شو، بیا 3 دا شو 6، بیا 3 دا 9، بیا دغه شانتې 12، بیا 15، بیا 18، بیا 21 او بیا 25 24 او بیا 27. نو ټوټل ټیبیولز په یو سنټریول کې شو 27 مایکروټیبیولز نه یو سنټریول جوړ وي. صحیح ده؟ ٹھیک شو؟ نو په سټرکچر باندې امید دی چې پوه شوي به یې. دغه شانتې اوس موږ د دې بل ووایو فنکشن. واټ از د فنکشن آف سنټریول؟ د فنکشن چې دی د دې د ټول نه اولنی فنکشن یاد ساتئ دا هیلپس ان سیل ډیویژن. کله چې سیل ډیوایډ کېږي په هغې کې هیلپ کوي او هیلپ پکې څنګه کوي؟ نو ګورئ دویم به ولیکئ چې امپورټنټ رول په څه کې دی؟ موږ څنګه چې وي په سیل ډیویژن کې دی که نه؟ نو په سیل ډیویژن کې امپورټنټ رول لري دی د لوکیشن آف پروینګ ډیورینګ د سیل ډیویژن. امپورټنټ رول ان فروینګ during cell division. important role in furrowing چې دا مطلب دا دی فار ایگزامپل دا زموږ سره یو سیل دی او دا سیل چې دی اوس دا ډیوایډ کېږي. نو سیل چې کله ډیوایډ کېږي د دې پروسس نور اوږد دی او انشاءالله 5م چپټر کې بیا ډسکس کوو. چونکې په دې ځای کې ځان داسې پوه کړئ سیل چې ډیوایډ کېږي نو اول د ممبرین څه شي؟ پوړ شي. د ممبرین پوړ کېدو ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ فروینګ وایو. صحیح ده؟ مطلب د سموث سرفیس چې دی دا کم هغه فولډډ سرفیس ته کنورټ شو. دغه د فولډډ سرفیس ته کنورټ کېدو ته موږ څه وایو؟ فروینګ ورته وایو. مطلب دا د سیل چې کوم ممبرین دا څه شو؟ دا دې کې دا سموتھنس د دې نه ووتو. فار ایگزامپل دا زموږ سره سموث دی که نه؟ نو دغه شانتې دا سموث نه دی، دا سموتھنس د دې نه لاړ نو دې ته موږ څه وایو؟ فروینګ. صحیح ده؟ دریم فنکشن د دې دی فارمیشن آف cilia and flagella. فارمیشن آف cilia and flagella. مقصد د دې خبرې دا شو چې دا د سیلیا او د فلیجلا په فارمیشن کې هیلپ کوي. ټیک ده؟ نو سیلیا فلیجلا څه ته وایي؟ نو سیلیا او فلیجلا چې دا د سیل نه چې چاپېره کوم اپینډیجز وتلي نو هغې ته موږ سیلیا او فلیجلا وایو. ګورئ سیلیا جدایي او فلیجلا جدایي. فار ایگزامپل دا زموږ په باډي کې سیلیاټډ سیلز وي، په هغې باندې له پاسه سیلیا وي، داسې سټرکچرز وي له پاسه. صحیح ده؟ او فلیجلا چې دا داسې لارج سټرکچر وي هغې ته موږ فلیجلا وایو. صحیح ده؟ په بیکټیریا کې فلیجلا وي، هغې په وجه هغه مومنټ کوي. صحیح ده؟ دې ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ فلیجلا وایو او دې وړو وړو ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ سیلیا وایو. صحیح ده؟ نو دوباره یو پیر ریوایز کوو چې واټ از سنټریول؟
نو سنټریول چې دی دا زموږ سره هر هغه سټرکچر د سیل ارګنیل دی چې دا به سیل کې پرزنټ وي. دغه شانتې بله خبره په دې کې څه ده چې سنټریول چې دی زموږ سره د ریاکرنس نو نیر د نیوکلیس پرزنټ ان انیمل سیل اینډ سم لوور پلانټ سیلز دی نه. بیا دغه شانتې که موږ وګورو د دې نمبر ته نو 2n نمبر او دا دواړه سنټریول چې دی یو بل ته په رایټ انګل پرته دی. رایټ انګل کې څه موږ دلته وکړه چې یو بل ته صحیح په 90 ډیګري باندې صحیح شو. بیا بل د دې شیپ دی نو د دې شیپ چې دی سلینډریکل شیپ دی. دغه شانتې شیپ یې څه دی سلینډریکل هالو سلینډریکل. ډایمیټر دی 0.3 مایکرومیټر نه والا د 0.5 مایکرومیټر پورې. دغه شانتې بیا سټرکچر د دې دی چې each centriole consists of a cylindrical array of 9 microtubule. هر یو سنټریول په فردر 9 مایکروټیبیول باندې مشتمل دی. بیا 9 مایکروټیبیول فردر د 3 مایکروټیبیول نه جوړ دی او هر یو سنټریول چې د 27 مایکروټیبیولز نه جوړ دی. ٹھیک شو. دغه شان د دې فنکشن موږ ووي چې سیل ډیویژن کې هیلپ کوي. امپورټنټ رول ان پروینګ. پروینګ که څوک نه پیژني نو بیا دا وکړي دی. پروینګ چې دی کله چې سموتنس د سیل نه وځي دا موږ څه وایو فرمینګ وایو. د هغې د ممبرین نه چې کله سموتنس لر کېږي نو هغې ته موږ پروینګ وایو. مطلب د ممبرین څه کېږي پوړ کېږي انر سایډ ته صحیح شو. نو دې ته موږ پروینګ وایو. او بل فنکشن یې څه دی فارمیشن آف سیلیا اینډ پلیجلا. د سیلیا او د پلیجلا په فارمیشن کې هیلپ کوي. ٹھیک شو. دا ونننی لیکچر. تھینک یو سو مچ.